طالبان ایران ته اقتصادي ضربه رسوي. د ایراني تیلو له اخیستو یې انکار کړی. جزئیات همدلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د ایران او طالبانو جنجالونو په دوام ښکاري چې طالبانو ورته ستره اقتصادي ضربه رسوي. افغانستان او عراق نور د ایران بې کیفیته پټرول نه پیري. د ایران د نفتي توکو د صادرونکو ټولنې مشر حمید حسینی وایي دا چې د ایران د پټرولو کیفیت ټیټ شوی، افغانستان او عراق نور له دوی پټرول نه پیري. د ښاغلي حسینی په وینا دغه دواړه ګاونډیانې د ایران پر ځای اوس له ازبکستان او روسیې پټرول پیري. د رپورټونو له مخې په افغانستان کې د طالبانو حکومت په وروستیو میاشتو کې څو ځلې په ایراني بې کیفیته پټرولو بار کانټینر موټر بیرته له پولې ایران ته ورستانه کړي دي. خو دغه ایراني چارواکي د ایران مهر خبري اژانس ته ویلي د تیلو کوچني چانځایونه اړ دي چې په لوړ کیفیت تیل تولید کړي، ځکه افغانستان او عراق نور دا ډول پټرول نه اخلي. د ښاغلي حسینی په وینا په قصدي توګه د بې کیفیته پټرولو تولیدول به د دې لامل شي چې د ایران د نفتو صادرات زیان عمومي او بیرته ایران ته ورواستول شي. نوموړی زیاتوي د توکو قاچاق سره د مبارزې مرکز د اجباري ګرځولي چې چرځایونه باید بې کیفیته پټرول تولید نه کړي. حسینی دا نه دي روښانه کړي چې بیرته ورګرځول شوو پټرولو سره څه کوي. د ایران دولت د پټرول او تیلو کوچنیو تولیدونکو ته سبسایډي یا مالی ملاتړ ورکوي، نو ځکه ویل کیږي چې له دغه هیواده نږدې ګاونډیانو ته د تیلو قاچاق زیات شوی دی. دا په داسې حال کې ده چې طالبان هره اونۍ د ایران لسګونه ټانکر بې کیفیته تیل له هرات څخه ردوي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.